بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق راډیو تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، تاسې ګورئ چې یو بله کورنۍ ته هم راغلي وو. دغه کورنۍ اوس تازه کډوال د پاکستان څخه راغلي خپل هیواد افغانستان ته. د دغه کورنۍ سرپرست هم نشته. په دغه کورنۍ کې واړه واړه ګلالي ماشومان اوسېږي. د دې ترڅنګ زموږ یوه مورکۍ او خورکۍ هم ژوند کوي. دا چې دغه کورنۍ د خپل کورنۍ سرپرست څنګه د لاسه ورکړو، راځئ چې دغه کورنۍ سره د نږدې نه وګورو. هیله ده چې د خپرونې تر پایه پورې موږ سره پاتې شي او دا خپرونه هم وګورو. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، زموږ د افغانانو د تورسرو دا حال دی. تاسې ګورئ چې په خیمه کې دغه کورنۍ ژوند کوي. په دې خیمه کې دی په داسې یو ترپال باندې ناست دي قدرمنو هیوادوالو چې داغه د سمټو بورۍ دي، چې د سمټو بوریو نه دغه کورنۍ ځان ته یو سترنجی جوړ کړی. شپې ورځې په دې حالات باندې تېروي. د دغې کورنۍ دغه تورسرو سره به خبرې کوو. د دې د ژوند هغه کوم ضرورتونه، هغه کوم مجبوریتونه چې د دې دي، تاسې به د دې د خولې نه تاسې خپله واورئ. چې دې کورنۍ سره وګورو. السلام علیکم. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، تاسې ګورئ چې وخت هم ماښام دی. ما غوښتل لږ چې دغه تیاره شي، دا وخت لږ چې لږ یخني شي. ما هم د ځان نه هغه کورتۍ هم لرې کړه تر څو پورې چې زم دا احساس وکم چې آیا په دې یخنۍ کې دغه ژوند تېرول څنګه دي. زه خو به بیا هم ګزاره وکم. زه خو هغه کورنۍ چې هغه واړه ماشومان ورته په غاړه دي او په غاړه یې هېڅ هم نشته او یخني هم دی او په دغسې خیمه کې ژوند تېروي. د دغه کورنۍ به هم ساړه به هم کېږي، ځکه په خیمه کې ژوند تېرول ډېر ستونزمن خبره ده. مورجانې تاسې اصلي د کوم ځای اوسېدونکي یاست؟ د روداتو اوسېدونکي یاستې. تاسې اوس د روداتو نه دلته راغلي یاستې ننګرهار ته، که د کوم ځای؟ موږ د پاکستان نه راغلي یو. لکه تاسې د روداتو څخه پاکستان ته تللي وي، اوس مهاجر کډوال شوي یاستې، راغلي یاستې ننګرهار ته؟ موږ د پاکستان نه راغلي یو. دوی ځینې مهاجر شوي پاکستان ته بېرته اوس راغلي دلته افغانستان ته. په دغه کورنۍ کې چې موږ ګورو تاسې په خیمه کې ژوند کوئ، څو تنه تاسې دلته شپې او ورځې تېروئ؟ اووه کسه دلته، او دا 3 بچې مې لېږلي دي دلته. خلکو وایم الله شلخص بستن راوړئ چې یخني دی، څه اور مور بل کړو، او موږ موجود ناست یو. بس د الله هیله دی، څوک هم نشته دی بغیر د خدای نه. خاوند مې وفات شوی دی، زلمی زوی مې وفات شوی دی، واړه ماشومان دي. په دنیا د خدای کې څوک مو راسره مرسته نه کوي. وایي چې مرسته غواړو، بار غوبل جوړېږي، دنیا خلک راټولې خنداګان راپسې کوي. نم څوک په ښادۍ کې کېنوي، نم څوک په غم کې کېنوي، نم څوک پوښتنه کوي، نم څوک ګنه کوي. رمضان میاشت هم ټوله په نهاره تېره کړې ده. دغه زوی مې اوس بیمار دی، پخپله هم بیمار یم، دا وړوکی نوسی هم بیمار دی. د الله هیله ده تاسو خو ګورئ دا هر څه چې لاندې موږ کړي دي. دغه تګ مې دې خلکو نه غوښتی چې دا 3 څلورمه ورځ ده چې بهر پکې راووته.
سینې او خدای کې زموږ نور هېڅوک نشته بغیر د الله نه. راځل څوک د خو کومک کوي، راځل څوک د بد عمله کوي، راځل بل سړي کوي او خیمه کومک ټوټو خیمه ده اوس مشکېدل د غلطه ده. بهرحال دا بل چا راکړه د الله د نامې خو یې ګور چې که چاپېرې سوړي دي. یعنې ستاسې په دې کور کې مار راووته؟ دې کور کې او مار بار نه راته نشو دی څلورم مار دی چې پکې راووته. اوس مې دې څنګ له ګاونډیانو نه دغه تخ وغوښتم همدا راکړه چې موږ پکې سبل د شپې مار دی ماشومان ونیسي. ستاسو د خیمو ګر چاپېر خو دیوالونه هم نشته دی، نو کولی شي چې هر رقم هر ډول ځناور دلته راننوځي، که مار وي که لړم وي که هر څه یې راننوتی شي. دیوالونه نشته زوی جانه، خاورې نشته، دلته خاور له زموږ وسه نشته، بل داسې کورونه دي چې هر ځای کې موږ وخت تېر کړو. مطلب یا څه خپلې مرضۍ خلک دي څومره موده هغوی موږ له وخت راکوي تېرولی شي، په سبا راړو چې کډه بار کا دې ځینې زه په بله ډاګ یړو. دا ټول چې مې په هغه پاس ډاګ کې تېر کړی، رهنما څنګ له ډاګ دی هلته هم تېر کړی دی. دا اوس دې خلکو حال دا ځای راکوئ زه راشه چاردیوالي خو شته دی چې غله ډېر زیات لګېږي او زموږ په کور کې د سړي نشته دی چې موږ پرې ډاډه شو ډاډمن شو. ډاډمن په لوی الله او په خپله زندګۍ بس داسې د الله ایله هېڅ شی هم نشته دی. د یخنۍ سره مقابله دغه ګور بسترې نساریان وي، کټون ناریان د خوراک څښاک ناریان وي. دغه ماشومان مې بیمار دي، په خپله بیماره یم، پړسوب مې دی، د زړه تکلیف لرم، د دې زوی مرګ سره مې په خپله ناجوړ نه یم ښه. بس څه به وکړو، د الله ایله ده. زما خپل ډېر د خپل خدای نه ګیله ده چې د بچپن نه زه پیدا شوې یم په غمونو کې خاوند مې ژوندی او خښ ته مې اچولې او چې خاوند مې بیا مړ شو، مړکې زوی مې رازلمی شو، له خدای پاک څه راکول دا غم رانه الله واخیسته. اوس به سړی څوک هم بغیر د الله نه مرسته نه کوي. یو الله شته، بس یو خدای شته دی، بنده نشته. زه په هغه چې موږ سره لاس وکړي مدد وکړي وایي چې یاره موږ به سره ښه ګڼه څوک به راسره ښه ګڼه نه کوي. هر سړی هم دا وایي چې تا به خاوند کړی انګور به دې کړی او دا شی موږ نه کوو. موږ بس یو کپړه زګدي یو وخت دی یو وخت دی نه وي چې غالي زموږ عزت پرې بچي. ما د خپل خدای نه دومره کېده چې څه ونه دی دا زما مې ژوند دی زرزونه خو به مې ویږه زما ډېر بډه ګناه ارمان دی چې دا څه زما ژوند ډېره خیر دی دې نه دې په ډاک دی هېڅ خبره نه وه. زما دا وړکې زوی پنځمه ورځ ده، الله مې په سر ولاړ دی. دغه بل ماشوم په ستاسو د وړاندې پروت دی، ته مې نیولې. زما ورته یوې ګولۍ وسه نشته، زه ورته ګولۍ راوړم. موږ له دې څنګ له خلکو بېګا هم ترکاري راکړي. یو الله شته دی، نه څوک په غم کې کښېني نه څوک په ښادۍ کې کښېني، هېڅوک هم پوښتنه نه کوي. دا غریب دی، دو بچاله څه ورکړي چې راشي ورسره تګ راتګ وکړو. سبا به راځي چې یو ډوډۍ به راکره خوري، په دې وجه څوک نه پرېږدي. خاوند یې مورجانې څنګه وفات شو؟ سپین ږیری زه خاوند بوډا یم، یو پلار مې بوډا له ورکړی وم. دغه پروګرام چې اوس شاوخوا خلک دي د وطن خلک دي خبرې کوي خاندي وایي دا پروګرامونه کوي یا داسې څوک راځي یا څوک خیر خیرات راکړي راپورې خاندي غونډ وجدو مطلب ځوانې ښځې دي ولې څوک ورسره مرسته کوي منډه کوي تنډه کوي او دا انګور دې ورکړي دا دې ورکړي زه یم چې خدای د هغه ساعت نه راولي. زه خو اوس خیر زړی یم، بچي مې دی شکر دی، دا نوسۍ مې دی شکر دی، د زوی د خوا نه انګور مې ده چې ښځې دوه درې بچي وشوم زړی. زما هغه بې ظلمۍ زوی مړ شوی، خدای دې وبخي ټول مړکدارانو سره. موږ یو چې خدای دې زموږ عزت له نسخان نه رسوي د ټولو مسلمانانو سره. بس زما د خپلو خویندرونو له دا پیغام دی چې موږ د یتیمانانو سره دې کونډو سره هر قسم د مرستې چې د وسه کېږي موږ سره صرف د الله د نامې وکړي، زموږ بې خدای عزت راولي. دا دام راته ووایي چې دا زوی د څنګه وفات شو؟
دې زوی مې د بل چا جنګ و د بل چا جنګ مې دې اړیکه کوله بس هغه خپل سره ماشین اخیستی دی په هوایي ګولۍ په هر کې لګېدلې وه نه م دښمني شته نه م بدي شته موږ سره به چا څه دښمني راشي ځمکه جایداد موږ نه لرو په دې افغانستان کې هم نه لرو او په پاکستان کې هم نه لرو هلته هم پردي مزدورۍ نه کولې او دلته هم دا یې پردی خدمت کومه لاړه شم مدرسه دلته لاړ شم کوټې جارو کړم ځای جارو لوښي موښي وینې چای مې وکړم ورسره زوی په هوایي ګولۍ لګېدلې چا سره دښمني بدي نشته د شرق راډیو تلویزیون درنو قدرمنو هیوادوالو که تاسې دښمني پالې خو چېرته لرې لاړ شي یو دشته کې لاړ شي چې هلته داسې یو بل انسان نه وي تر څو پورې که تاسې خپل دښمني پالې چې تر څو پورې د دغسې مورجانې او د دغسې خوراکۍ زوی او خاوند وفات نشي د دغې مورجانې نن که زوی وفات شوی ستاسې د دښمنیو په وجه دغه خوراکۍ که نن جاړي او که په غېږ کې ورته وګوري یو ګلالی کوچنی ماشوم پروت دی دا هم ستاسو د لاسه د خدای مسلمانانو ولې داسې ظلم کوي داس خو ستا په خپل دښمنو کو دښمن دې ونه لګېدو یو کورنۍ بې سرپرست شو داس خو ستا په خپل دښمن کو د خدای مسلمانه دښمن دې ونه ویشته یو پیغله ځوانه جانه خور دی کونډه ده ولې آخر داسې ولې کوي تاسې قدرمنو لیدونکو مورجانې سره خبرې وکړې په چغو چغو یې وژړلې په زوی پسې وژړلې په خاوند پسې وژړلې خپل هغه غریبۍ پسې وژړلې چې نن د ستونزو سره مخامخ راځه چې دغه خوراکۍ نه هم دوه درې خبرې پښتنه وکړو هغه خوراکۍ سره هم د دې د زړه هغه حال واورو تاسو ته وښایو خور جانې که ته هم ووایې چې خاوند در یادېږي ولې نه هغه کومه ښځه چې خاوند ول نه یادېږي یې مزدوري کوله خواري کوله اوس هغه دی په داسې حال کې ناست دا خوښې مې ده همدا مزدوري کوي اوس موږ له یې راوړي اوس پوره کلتور یې بس موږ له یې راوړي هغه ستا ماشوم دغه زوی دی که نه دا چې اوس ستا په غېږ کې دی دا کله ناکله تا ته خو به داسې وایي دومره خو به پوهېږي چې هغه نور ماشومان خپل پلارونو ته آواز کوي دا هغه یا پلار کوي نو ته دې ته څه شی وایي زه به له څه ووایم زه وله وایم چې راځي ته د دروغو دلاسا ورته ورکوې چې پلار به دې راځي پلار خو یې تورو خاورو ته لاړو خوراکۍ څوک چې یو ځل لاړ شي هغه بیرته نه راځي زه به دا کلاروم او بس بې کلار شي چې زه راځم کله چې ته د نور داسې خپل همزولي جینکۍ ګورې ته خو شکر الحمدلله پیغله ډېر ژوند سفر درته پر مخ پروت دی او هغه جینکۍ ګورې چې هغه خاوند یې شته دی او خپل ماشومانو ته رنګ په رنګ داسې جامې راوړي خوراکونه راوړي ته په زړه کې څه احساس کوې زه وایم چې زموږ خاوند ژوندی وي ما له به هم راوړلې زما د زوی له به هم راوړلې ما د خوښې له به هم جامې راوړې دا وړوکې لیور مې دي د دې هم جامې نشته همداسې ګرځي یو دوه جوړه جامې دي یو باسي او ما اغوندي دي قدرمنو هیوادوالو او زړه ته نږدې ملګرو تاسې ګورئ چې موږ په دغه خیمه کې ناست یو دلته خو دومره یو برېښنا هم نشته زموږ فلم بردار شهباز جان دغه ورور ته موبایل لاس کې ورکړی چې لږ رڼا که تر څو پورې موږ تاسې ته د دغې کورنۍ هغه ستونزې وښیو په کومو ستونزو سره مخامخ دي کله چې دغه لمسی دی یا زوی دی مریض شي بیا څه کوي
بس د الله لیله پروت که چا خیر زکات راکړی پیوړي مې د الله لیله پراتی نن 5 شپږم ورځ دین ته به دین وسیم د خپلم نا جوړم بس د الله لیله که چا ګولې راکړه چې ولې مې کسپیر کيم کوټولې بس دوی مې نشته علاج نشته زموږ د خدای له بس مرګ کو درد الله راوړي نشته کولای ځکه چې ګډ لري نیو بسترو لري نیو کور لري نیو یو نور جامو غسول لري نو علاج خو په پیسو کېږي دوی خو پیسو کېږي نن سبا خو چې ګاډي لمخې چې کرانه ورکوي مور مزه ماشین سار د کارمنده کړي دا ډیر وخت راغلی چې تلې مو چا وړم نه ما دا ډیر مسلمانان شتلې مې ورځ ست عامل او مسلم وړم د الله د نامې خو نشته پسلو کې یو نیم کس چې د الله دې ارنه وس موږ سره سمرسته وکي ځان د ډیر ښه انسانان په دې وخت کې باندې کېږي زموږ په دې وطن کې خو ډیر ښه خويندې مې مشته ډیر میندې مشته ډیر ورونه مې مشته چې موږ سره مرسته کوي د الله او د هغه مرسته موږ د وخت تیرو او داسې خلک شته چې راپور خنداګانې کوي نه کوي را سره د شخندا پورې وي قدرمنو لیدونکو په دغه ځای کې چې زه ناست یم یقین وکړه نور کېناستی نه شي چې دلته دوی ژوند تېروي د دغه کورنۍ دغه ستونزې تاسې د نږدې څخه ولیده که تاسې غواړئ دغه کورنۍ سره مرسته وکړئ او د دغه کورنۍ لاسنیوی وکړئ نو تاسې کولی شئ زموږ د وایبر په شمېره چې زموږ د هیله خیره ټولنې د وایبر شمېره ده چې همدا اوس تاسې د تلویزیونو په پرده هم تاسې ته ښکاري 003 9 200 600 511 زموږ بله شمېره دی 003 9 28 19 545 تاسې کولی شئ چې دمګړی دغه کورنۍ سره مرستې وکړئ زموږ په دغه وایبر شمېره آیمو شمېره پیچټ شمېره همدارنګه زموږ د فیسبوک شمېره هم همدا دی تاسې کولی شئ چې دغه کورنۍ سره مرسته وکړئ موږ ستاسو د مرستو په انتظار یاستو دغه کورنۍ هم ستاسې لار څاري چې ما سره به مرستې کېږي او زه به د دغه مشکلاتو نه بهر شم زما به یو ښکلی کور وي زه به په یو کور کې ژوند وکړم د دې خیمې د ژوند نه به خلاص شم هغه مار چې زموږ په دې کور راننوځي او خدای مکه که زموږ ماشومان وچیچي د دغې نه به موږ خلاص شو مور جانې همدا اوس چې د شرق راډیو تلویزیون څخه هغه هیوادوال ته ګوري هغې نه څه غوښتنه لري مهرباني زما دا خاص دی چې زه د خپلو خویندو ورونو له که بار ملک کې که دلته که په هر ځای کې زه وله دا سوال کوم منت وله کوم چې پاره د الله د دې یتیمانانو او د دې ماشومانو په خاطر دې موږ سره مرسته وکړي د نغدو کومک دې را سره مرسته وکړي د کمپلو مرسته دې را سره وکړي خو ګورې د کټونو مرسته دې وکړي را سره د درې مرسته دې را سره وکړي د خوراک څښاک مرسته دې را سره وکړي دا په سبیل الله موږ ډېر نه علاج یو موږ ډېر مجبور یو موږ بغیر د خدای نه هېڅوک نشته موږ چاله موږ غواړو زموږ د اړېدو څوک هم نشته که چا د چاله فریاد کوم راپورې خاندي هر سړی خپل بچي لري خپل خویندې میندې لري مګر د خپلې خویندې میندې وګڼي په موږ سره د دې سبیل الله د الله د نامې مرسته وکړي موږ ډېر ناعلاج او ډېر مجبور یو هېڅ ځای نه لرو یو د افغانستان موږ په سر ځای نه لرو د یوې کوټې ځای هم خپل نه لرو سړیتوب کوو کله یو ځای کوو کله بل ځای کې دپاره د الله دې موږ سره مرسته وکړي خیر دی ما د خپلو خویندو ورونو هم دا خاص دی او دا منت مې دی ورته چې خیر دی موږ سره دې مرسته وکړي د الله د نامې قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دغه ګلالی ماشوم تاسې ګوري چې نن بې پلار دی او په دې یخنۍ کې تاسې ګوري چې تبه هم شته دی د دغې ماشوم په دغه کورنۍ سره دومره پیسې نشته چې دغه ماشوم یو ډاکټر ته بوځي د دغې خوراکۍ په زړه کې به دا ډېر ارمان و چې کاش زما خاوند دی او زما زوی نن ډاکټر ته بولی راځئ قدرمنو هیوادوالو د دغې ورکوټی ماشوم ګلالی ماشوم په
خاطر دغه کوچنی ګلالی ماشوم په خاطر دغه کورنۍ سره مرسته وکړي د دغه کورنۍ لاسنیوی وکړي. قدرمنو هیوادوالو تاسې ګورئ چې حسیني صاحب موږ سره د هیله خیره ټولنې په همکارۍ سره دغه کورنۍ سره هغه بیړنۍ مرستې ترسره کړي چې په هغه بیړنۍ مرستو کې تاسې ګورئ هیوادوالو چې اوړه دي، وریجې دي، بوره دی، چای دی، خرما دی، مکرومي دی او غوړي دي. زه بیا هم قدرمنو هیوادوالو تاسې باندې غږ کوم چې دا به د دغې کورنۍ یو هفته 2 هفتې هغه ضرورت به ترسره کړي. د دې ژوند به یو هفته 2 هفتې په دغه بیړنۍ مرستو باندې به ښه تېرېږي. خو دغه ژوند ډېر یو سفر مخکې روان دی چې دغه مورجانې، دغه خورجانې، دغه ورکوټی ګلالی ماشوم نورو مرستو ته هم اړتیا لري. تاسې خو هم د دغه هیواد اوسېدونکي یاستې، د دغه افغانستان بچیان یاستې، راځئ تاسې هم دغه کورنۍ سره مرسته وکړئ. بیا هم تاسو ته یادونه کوم که تاسې غواړئ چې دغه کورنۍ سره مرسته وکړئ او د دغه کورنۍ لاسنیوی وکړئ نو تاسې کولی شئ زموږ د وایبر په شمېره باندې چې 003 200 600 501 زموږ بله شمېره دی 003 545 قدرمنو هیوادوالو دلته یو بل د دغې کورنۍ یو زوی هم ناز دی. تاسې ته به ښیو چې دوی سره هم 2-3 خبرې وکړو چې دا څه ویل غواړي. همداسې دی طارق الله جانه مکتب وایي بچې؟ نه. ولې مکتب نه وایي؟ څوک هم نشته، څوک به یې راباندې وي. لکه پلار دې هم نشته، مشر ورور دې هم نشته دی، مورجانې خو سیاسره دی، ستاسې څوک نشته دی سرپرست چې په تا مکتب ووایي؟ ستا ښه جامې نشته دی او ښه یو کورتی دې هم نشته دی چې ته یې واغوندې. زړه کې دې څه راځي بچې؟ زړه کې مې هر څه راځي، خفه کېږم. دا یو کوټۍ وه، هغه بله ورځ راته هغه ګاونډیانو راکش کېدلې ده اوس. مورجانې ویلې چې ستا صرف 2 جوړه جامې دي، یو وینځې او بل اچې، بیا هغه وباسې هغه وینځې او بیا بل اچې. همداسې دی بچې؟ او هغه یو شکېدلې اوس خیرنه دلته پرته ده. 2 جوړو کالي کې دې یو جوړه شلېدلی دی، یو جوړه پاتې دی او یو جوړه دا ده، یو شکېدلې هلته پرته ده. هغه ستا ورونه ماماګان تره چې همدا اوس د شرق راډیو تلویزیون له لارې تا ګوري، هغې نه څه غوښتنه لرې، څه ویل غواړې بچې چې تا د څه شی وکړي؟ هغې نه زه دا غوښتنه کوم چې موږ سره مرسته وکړي. لکه تاسې سره کاکا ماما خپلوان دا مرسته نه کوي؟ نه، موږ سره مرسته نه کوي. موږ چېرته غواړو چې سړی غریب شي بچی څوک یې چېرته واده خادی ته هم نه غواړي که نه؟ یتیمانان به څوک څه له وغواړي؟ یتیمانان به خپلې شي، یتیمانان به موږ له الټه خوري او راکوي بیا نه. سبا به د هغې په بدل کې څه ورکوي. اوس خو هغه سړی خلک غواړي چې بېرته بدل خلاصولی شي. موږ به بدل په څه شي خلاص کړو؟ موږ خو د دې علاج نشو کولی، د خلکو بدل به په څه خلاص کړو؟ زما بچي خو یو شی زړه کې ارمان دی. هغه وایي چې خدای به نن 5 ورځې صبح ماته لګوي چې مور ما به ته کله ډاکټر له وړي. زه بس الله له صبر وکړو چې الله څه کوي. که موږ سره خپلو پردو کولی نن به موږ ولې دا حالات وي، ولې به زموږ دا ورځ وي. دومره خو بېکار وي، بوټ خو نشته زموږ څوک، موږ باندې څوک غیرت نه کوي. موږ د الله وکړو او دغه د خپلو نه موږ له دا پردي ښه دي. دا کوم خویندورونه چې زموږ دا نور دي لکه ته شو بل شو بل شو، دغو نه زموږ غوښتنه ده چې یا الله ته یې په بل کې رحم واچوي چې موږ سره مرسته وکړي، موږ سره مدد وکړي. دا یو شي موږ خو ډېر بېوسه او ډېر بېدسه خلک یو. موږ خو د دنیا د کېناستو نه وتو، نوم څوک مړي کې غواړي، نوم څوک ژوندي کې غواړي، نوم څوک د مړي پوښتنه کوي، نوم څوک د ژوندي پوښتنه کوي. ولې چې موږ غریبانان یو، زموږ غټه ګناه ده چې موږ غریب یو، موږ بېوسه یو، موږ بېسړو یو. په دې معاشره کې په دې ځای کې چې څوک بېسړو شو غریب شو، هغه څوک یو قسم ته هم نه پرېږدي په ځای، یو قسم ته هم نه غواړي. ولې چې هغه بدل نشي خلاصولی. نن سبا خو هغه خلک غواړي چې بدل ورته بېرته خلاصوي. موږ به بدل په څه خلاص کړو؟ موږ بغیر د خدای نه بل څه نشته. موږ سره څوک د سیمټ په بوجو کښېني، په دې خیمه کې موږ سره څوک کښېني؟ موږ پر خو د مخې سره خنداګانې کوي.
ولټه راپورې خاندي چې دوسې موټه بوجۍ د دې وختي د دې وختي نو موږ څه وکړو په کومه لاړ شو چېرته لاړ شو زه خو نور دومره مجبور یم چې زه په دې خپل بچو تېل واړم او ویسېږم ختم یې کړم خو بېرته د خدای نه ویرم چې هغه دنیا هم زموږ خرابه ده دغه دنیا هم زموږ خرابه ده یا الله ته راله توفیق راکړي یا الله ته دې خلکو له دنیا کې هدایت وکړه زموږ سره یا الله ته د خلکو په ړوند کې رحم واچې یا الله ته په موږ خپل رحم وکړي چې موږ راسره دا خلک مرسته وکړي دغه ورونو خویندو له زما دا پیغام دی زموږ غوندې بېوسه بېدسه ډېر کونډې رنډې ګرځي د الله د نامې چې ستاسو وسې خیر در سره وکړه دا ماشوم زوی زما چې دی نن 5 ورځې زما نه خوږېږي دا نوسې مې زما نه خوږېږي چې زه د ولې علاج وکړم زه دا ډاکټر له زه په خپله زړه تکلیف لرم زړه مې چربي ده پړسوب مې دی د اعصابو تکلیف مې پیدا شوی زما نه خوږېږي چې هر ځای کې چې لاړ شم ولیکن بېهوشه شم پرته یم کله مې خپل جګوي کله مې پردي جګوي زما خو په ډوکې غټ غټ پرارونه دي خو زما دې خویندرونه دغه بس خاص ده چې بس موږ سره به صبر لارې وکړو زه ډېره بېوسه او بېدسه او یا دې موږ له دومره کار وکړو چې بس موږ له دې لپه زهر راکړي چې واچوو زه خو نور په دې دنیا کې ډېره تنګ یم الله دې ناراضه نه شي زما نوسې چې ټوله شپه جاړي یا مې دا زوی جاړي راجېږه شم د زوی ولګوم او ژړا شم ورته چې یا الله خدای شهید له خو ژړا وکړه خو موږ څه وکړو په کومه لاړ شو چا له وژاړو په نیمه لمونځونه کړو چې الله ته م توبه قبوله کړي موږ خو ډېر بېوسه د اوړي د ګرمۍ نه سوځ د ژمي د یخنۍ نه سوځ واړه ماشومان ما پردي کور له خس ته لېږلي چې کار ورسره وکړه تاله له خس مزدر کړي چې موږ پرې اور بل کړو قدرمنو لیدونکو تاسې د دغې کورنۍ هغه ستونزې ولیدې او واورېدلې تاسې یقین وکړئ قدرمنو هیوادوالو نن په دې خیمه کې موږ په 2 موبایلونو باندې چې رڼا نشته موبایل هم لګولی ګروپ هم د موبایل لګولی او غواړو چې تاسو ته د دغې کورنۍ هغه غریبي هغه فقیري هغه بېوسي تاسې ته وښیو په دې هیله چې دغې کورنۍ لاسنیوی وکړي دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته مو وړاندې کړو تر بلې خپرونې چې زه تورې علیه ساحل او ما سره د کمرې په برخه کې بیا هم شهباز نظري ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږو دغسې بېوزلو کورنیو د حال نه تاسې خبروو تاسې په لوی او بخونکي خدای سپارم یقین وکړئ قدرمنو هیوادوالو چې نن د دغې کورنۍ دغه کوم خبرې ما واورېدې نور مې په زړه کې دم نشته دی نور مې ما سره داسې یو الفاظ نشته دی چې زه تاسو ته ووایم ما ته صرف یو 2 بیته یادېږي چې وایي چې غوټې پسې وهې په لاس به درشي چې غوټې پسې وهې په لاس به درشي چا ویلې په دریاب کې ګوهر نشته قدرمنو هیوادوالو د دغسې کورنیو په مرستو کې هغه ګوهر دی چې موږ او تاسې په لټه کې یاست دغه دنیا فاني دی موږ او تاسې ټول تلونکي یاست او موږ او تاسې ټول به ځو هغه ځای په نظر کې ونیسئ راځئ د دغې کورنۍ لاسنیوی وکړو پاتې وختونه پاتې ژوند مو خدای دې وکړي چې د خپلو کورنیو سره خوشحاله او سوکاله تېر کړي الله د غریبو لاسنیوی د ټولو مسؤلیت او دنده ده د هیلې خیریه ټولنه